أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. زي مستاسو هوست انجينير شاهنواز علي. ويلكم يو تو ماي چینل. Today our topic is Nanda Bazar Imported Brands. موٹر وینٹر چین سرا بالکل پیرالل کدا یو ڈے خکولی سٹالونا لگی دلی دو پا کثیر تعداد کی دی نو دا جاز چوک چی دی کم زینا چی دا لاہور پینڈینا گاڑی را کزی گی پا موٹر وینٹر چینج او په خبر تخیجی دغه رشکه موټر وینټر چین سره د مارکیټ شوی دی او په کثیر تعداد کې په کډر اکنومیکل پرایسز سره دا مختلف برانډز کې مونږه د ملګری را سره وزټ موکړو او مونږ یو ورکوټ شان ویلاګم جوړ کو نه تاسو کته شی هغه جاز چوک ته موټر وینټر چینج د سره بالکل پیرالل کې دا لنډا بازار دا مارکیټ شوی دی او دی وی چې مونږ دا ډایرکټ د کراچۍ نه چې دا کم امپورټډ مال په بهري جازونو کې راشي نو دا غلاټ مال لی او ډېر اکنامیکل دی کسانو پکې لیدر چې کم دا 3,500 کې جیکټ ملاویږي په امپیریل کې یا دلته بینک روډ باندې نو هغه دی ته وی چې یاره په 300 روپۍ پکې دی ځنو کسانو واغشتل داسې مونږ چې دا نور شیزونو کتل 7,000 روپو چې کم دا غټ جیکټ یي نو هغه دلته کې په 200-300 ویری اکنامیکل او د سردی د پاره یو توړم دی نو دا وچ مونږ دا ویزټو کوم ویزا د خپل فرند سره به دا شیر کو او پروډکټ هم ور سره ډیر زیات دی امپورټډ برانډز دی ټول د دوی کوالټی هم ښه او پریډ خو بس دا دی چې بالکل اکنامیکل دی مختلف لیډیز ورایټی پکې اویلیبل ده په ټول وول والا خوښه سویټرې وي پکې او دا رنگ د ماشومانو د کډز سپورټس دکان چې کوم 25,000 روپۍ باندې واک د پاره جوګینګ د پاره شوز دي هغه هم دي سره دلته کې 700-800 کې دغه کې ملاویدل اذان کیږي جی بیا به ان شاء الله په دې باندې مخکې خبرې کوو ډیره مننه مونږ خپل دعاګانو کې یاد ساتي الله مو همیشه خوشاله آباد او کامیاب ساته امین کې یا رب العالمین ډیره مننه د الله په امان.